د نړۍ هیوادونه. د نړۍ هیوادونه یوه معلوماتي او په زړه پورې خپرونه. د نړۍ هیوادونه تاسې له نړۍ سره اشنا کوي. دغه خپرونه تاسو د نړۍ د جغرافیوي، تاریخي، سیاسي، اقتصادي او فرهنګي بهیره خبرې. غواړئ چې د نړۍ په اړه معلومات ترلاسه کړئ نو د ننګرهار ملي راډیو څخه د نړۍ هیوادونه مه هېروئ. دغه خپرونه هره دوشنبه سهار 10 بجې او بیا ځلې سه شنبه مازدیګر 4 بجې اورېدلی شئ. د خپرونې کوربه خاکسار زی. د ننګرهار د ملي راډیو قدرمن اوریدونکو سلامونه، احترامات مې ومنئ. خاکسار احمد زیب یم. یو ځل بیا درته د نړۍ د هیوادونو په خپرونه کې حاضر یم په دې تمه چې روغ جوړ خوشحاله اوسئ او د ژوند هره لحظه مو په خوښۍ خوشحالۍ تېرېږي. قدرمن اوریدونکو، تاسو ته معلومه ده چې په دې خپرونه کې تاسو ته د نړۍ د بېلابېلو هیوادونو په باره کې معلومات درکوو. درنو اوریدونکو، په دې خپرونه کې تاسو ته هندوراس هیواد درپېژنم په دې تمه چې د خپرونې تر پایه سره پاتې شئ او د هندوراس هیواد د جغرافیوي، تاریخي، اقتصادي او سیاسي حالاتو په اړه معلومات واورئ. زموږ سره اوسئ. ګران اوریدونکو، بیا هم ښه راغلاست. د هندوراس هیواد د نوم لنډیز نښه په انګلیسي ژبه کې HN دی. رسمي نوم یې د هندوراس جمهوریت او نړیوال نوم یې هندوراس دی. دا هیواد په لویدیځه نیمه کره، شمالي نیمه کره، هندوراس د منځنۍ امریکا په شمالي برخه کې د شمالي ارام سمندر په شمال ختیځه څنډه کې د نیکاراګا او ګواتمالا په منځ کې د لویدیځ طول بلد د 3.5 درجو نه تر 9.5 درجو او د شمالي ارزو بلد د 13 درجو نه تر 14 درجو ترمنځ موقعیت لري. درنو اوریدونکو، هندوراس هیواد ټول مساحت 1,12,090 کیلومتره مربع دی. د هندوراس هیواد شمال ته د کارابین ستر سیند، جنوب ته د السلوادور او ارام سمندر، ختیځ ته نیکاراګا او لویدیځ ته ګواتمالا هیواد موقعیت لري. په وچه کې د هندوراس هیواد د ټولو پولو اوږدوالی 1520 کیلومترو ته رسیږي او دا هیواد د اوبو سره 820 کیلومتره ګډه پولې لري. د هندوراس هیواد د غرونو لړۍ په لویدیځو سیمو کې او د سیرادرو پیژا د هندوراس په شمالي برخو کې موقعیت لري چې دا د دې هیواد د مهمو غرونو څخه شمیرل کیږي چې د همدغې غرونو څخه د دې هیواد یو شمېر سیندونه هم سرچینه اخلي او دا سیندونه د دې هیواد په کرهنه کې مهم رول لري. د هندوراس هیواد د مهمو سیندونو څخه دریو وانګ سیند چې د هندوراس په جنوب ختیځو سیمو کې بهیږي او د کارابین له ستر سیند سره یوځای کیږي. دغه سیند په هندوراس کې د بواندري او سوګویا په نومو یادیږي. پوتوکا د هندوراس په ختیځو سیمو کې او لوس په شمال لویدیځ کې، سیکو او اواګون په شمال کې چې له کارابین سره یوځای کیږي او چولو تاکا په جنوب کې چې د پونکاس له خلیج سره ګډیږي. دا د دې هیواد د مهمو سیندونو څخه شمیرل کیږي. هندوراس داسې هیواد دی چې د ارام سمندر او د کارابین په منځ کې پروت دی. له همدې امله د دې هیواد هوا په ساحلي سیمو کې معتدله او لنده او په منځنۍ برخو کې توده ده. هندوراس د منځنۍ امریکا له غرنیو هیوادونو څخه دی. جغرافیاپوهان وایي چې دغه هیواد شمالي، منځنۍ او لویدیځې برخې ټول 80% برخه غرونو او په ګڼو ځنګلونو پوښلې ده. د هندوراس په سواحلو کې د کرهنې داسې پراخه او واره مځکې پرتې دي چې د منځنۍ امریکا په ګڼو او د کیلو له سترو مځکو څخه شمیرل کیږي. هندوراس 3 نامتو خلیجونه لري. لومړی د هندوراس له خلیج د هیواد په شمال لویدیځو برخو کې، دوهم د کاراتاسکا په خلیج کې او پوناسکا د هندوراس په جنوب کې. پوناسکا په خلیج کې د نیکاراګا او السلوادور هیوادونو هم خپلې برخې لري. د هندوراس د اوبو یوازینی طبیعي ډنډ د دې هیواد په لویدیځو برخو کې پروت دی او یوجوا نومیږي. له نیکاراګا سره د هندوراس په جنوب ختیځه پوله ریو وانګ سیند بهیږي. د هندوراس هیواد شمال ورته د کارابین په سیند کې د باهیا د ټاپوګانو ټولګي پراته دي چې 3 ټاپوګانې د استوګنو دي او تیلا، بوناسکا، رانان. دغه ټولګي په هندوراس پورې اړه لري. همداراز د هندوراس د پوناسکا او د کاراتاسکا په خلیجونو کې هم څو کوچني ټاپوګان لري. په عمومي توګه د سمندر له سطح څخه د هندوراس تر ټولو ټیټه سیمه د کارابین سیند دی چې 0 متر او تر ټولو لوړه سیمه یې لاس میناس ده چې 2801 متره جګه پرته ده. د هندوراس هیواد پایتخت د تیګو سیګالاپا ښار دی. په دې هیواد کې په 1 کیلومتر مربع کې 2 نفر، په 1 میل مربع کې 2 نفر، په ښارونو کې 15.2
4.5% په کلیوالي سیمو کې 4.4% اوسیدونکي ژوند کوي. په هندوراس هیواد کې د ژوند تمه په منځنۍ توګه 9.3 کاله ده. په نارینه‌و کې 8.1 کاله، په ښځو کې 9.9 کاله ده. په دې هیواد کې یوه ښځه په عمر کې 3.8 ماشومان زیږوي. د دې هیواد اوسیدونکو نژاد مستوزیس دی. دین او مذهب یې رومن کاتولیک دی. رسمي ژبه یې اسپانوي انګلیسي ده او لږ خلک پکې د مایا اقوامو سیمو خلک هم ژوند کوي چې په همدې ژبه غږیږي. لیکدود پکې په لاتیني ژبه دی. هندوراس هیواد د اداري ویش له پلوه په 13 سیمو ویشل شوی دی. حکومت جمهوري دی. د هندوراس وروستنی اساسي قانون په 1982 د جنوري په میاشت په 20 نافذ شوی دی. په دغه قانون باندې په 1995 کې نوې کتنه وشوه. د هندوراس هیواد جمهور رئیس د هیواد د لومړي وزیر چارې هم پر مخ بیي. د هندوراس جمهور رئیس او د هغه مرستیال دواړه په یو وخت کې د خلکو په خوښه د 4 کالو لپاره ټاکل کیږي. د دې هیواد د جمهور ریاست تیرې ټاکنې په 2009 کال کې شوې او راتلونکې ټاکنې به په 2014 کال کې ترسره شي. د هندوراس هیواد د کابینې وزیران د دې هیواد د جمهور رئیس لخوا ټاکل کیږي. د هندوراس ولسي جرګه 128 غړي لري چې ټول متناسبه د هغه ګوندونو لخوا پیژندل کیږي چې د جمهور ریاست ټاکنو ته کاندیدان وروپیژني. د دغه ګوندونو په ټاکنو کې د خپل دریځ له مخې ولسي جرګې ته استازي ورپیژني. دغه استازي 4 کاله کار کوي. د هندوراس هیواد د ولسي جرګې تیرې ټاکنې په 2009 کال کې شوې او راتلونکې ټاکنې به هم په 2014 کال کې ترسره شي. په هندوراس هیواد کې د نورو هیوادونو په شان هم د رایې ورکولو سن 13 کلن دی او رایې ورکول عمومي دي. د هندوراس حقوقي نظام په رومي او اسپانوي قوانینو ولاړ دی چې د انګلستان د اوسني مدني قوانینو دروند اغیز پرې پروت دی. د عدالت ستره محکمه د دې هیواد تر ټولو لوړ قضایي ارګان دی چې قاضیان د 2 کالو لپاره د دې هیواد د ولسي جرګې لخوا ټاکل کیږي. د هندوراس هیواد د خپلواکۍ ورځ 1321 د سپتمبر 15 له اسپانیا څخه د ملي رخصتۍ د خپلواکۍ ورځ د سپتمبر 15 ده. دا هیواد په UN کې هم غړیتوب لري چې د غړیتوب نیټه 1945 د سپتمبر 19 ده. درنو اردوونکو، تاسو ته معلومه ده چې د هر هیواد سرحدات او پولي او همدا شان هیواد په خپل بیرغ پیژندل کیږي. د خبرونې په دې برخه کې تاسو پام راګرځوم د هندوراس هیواد د ملي بیرغ رنګو ته چې د څو رنګو څخه جوړ شوی دی. د هندوراس هیواد بیرغ د 3 مساوي افقي ټوټو څخه جوړ شوی دی چې په اسانۍ اسماني شنه او منځنۍ سپینه او لاندنۍ اسماني شنه ده. د هندوراس د ملي بیرغ د سپینې ټوټې په منځنۍ برخه کې 15 ستوري ځپځې شوي دي. درنو اردوونکو، ورځو د خپرونې په دې برخه کې د هندوراس هیواد اقتصاد ته هندوراس د لویدیځې نیمې کورې له بېوزله هیوادونو څخه دی. وزګارتیا په دې هیواد کې ډیره او ملي عواید بېساري توګه طبقاتي دي. د دې هیواد د طبقاتي ویش له امله د هندوراس د ډیرو خلکو ژوند د فقر له کرښې څخه ټیټ دی چې UN د یو ستر ستندر په توګه ټاکلی دی. په هندوراس کې بانکي خدمتونه د امریکا د متحده ایالاتونو د منځنۍ امریکا د ازادې سوداګرۍ د تړون CAFTA د مرستو له امله ښه وده کړې ده. دغه بانکونه د هندوراس د سوداګرۍ د سکتور سره د پراختیا او پرمختیا سره ډیر مرستندوی بلل کیږي. هندوراس له بهرنیو هیوادونو او نړیوالو ټولنو څخه ډیر پیاوړی دی. اقتصاد پوهان وایي چې هندوراس پورونه د سیمې د نور هیوادونو په پرتله ډیر درانده بولي. په کال 2004 کې د فبرورۍ په میاشت کې هندوراس د پیسو نړیوال صندوق د IMF په مرسته د اقتصادي پرمختګ داسې یو 3 کلن پلان جوړ کړ چې فقر او بېوزلتوب په 3 کلونو کې نیمایي حد ته راټیټ کړ. د هندوراس هیواد د صنعت څخه د لرګیو پرې کول او لږ پروسس، د ځینو غیر فلزي کاني موادو رایستل او د ځینو پروسس خوراکي مواد، قهوه، بوره، الکولي او غیر الکولي څښاک ټوکران، جامې، بوټونه، نور استهلاکي توکي، کیمیاوي مواد او برېښنا د دې هیواد د صنعت څخه شمیرل کیږي. د هندوراس هیواد 13% ځمکه د کرلو وړ ده، 14% ځمکه څړځایونو، 40% ځنګلونو او پاتې 10% غرونو، غونډیو، ښارونو او د استوګنو کلیوالي سیمو نیولې ده. په 1998 کال کې د السلوادور 280 کیلومتره مربع ځمکه کرل کېدله. د هندوراس 14% خلک د کار قوت د کرنې په سکتور په کار بوخت دي او د دې هیواد 12.1% غیر خالص کورنی تولید GDP له همدې سکتور څخه لاسته راځي. د هندوراس هیواد ډیر خلک او همداراز د هیواد ډیر اقتصادي فعالیتونه د کارابین په ساحلي سیمو کې پراته دي. د هندوراس په ساحلي سیمو کې د دې هیواد د غنیو او کیلو داسې پراخې کروندې پرتې دي چې په ټوله منځنۍ امریکا کې ساری نه لري. لرګي، تمباکو، وریجې، قهوه، ستورس،
نوري میوې، سابه، لبنیات او هګۍ د دې هیواد د کرنې او څارویو تر ټولو مهم تولیدات دي. د هندوراس 80% غرنیو او جګو سیمو ډیره برخه په داسې ځنګلونو پوښلې ده چې ورښت غواړي. هندوراس د ځنګلونو له لرګیو څخه د کورنیو اړتیاو د پوره کولو لپاره کار اخلي. د هندوراس د ځنګلونو ساتونکي هڅه کوي چې وهل شوو ونو پر ځای نوي بزغلي کینوي او ځنګلونه تل ژوندي وساتي. په دې تمه درنو اردوونکو چې زموږ په هیواد کې هم همداسې وشي، د وهل شوو ونو په ځای باندې نوي بزغلي کیښودل شي او موږ هیوادوال د خپلو ځنګلونو د وهلو نه ډډه وکړو، ځکه چې دا زموږ د هیواد ملي سرمایه ده. درنو اردوونکو، د خپرونې په دې برخه کې راځو د هندوراس هیواد قانونو، صادرات او واردات ته. د هندوراس هیواد په قانونو کې سره زر، سپین زر، مس، سرب، قلعي، اوسپنې ډبرې، ګچ، مالګه او د ودانیو ډبرې پیدا کیږي. د صادراتو څخه لرګي، قهوه، سمندري خواړه، سره زر، سګرټ، د څارویو شنه کرنیز تخمونه، ستورس میوې او کیلې، سرب، قلعي او طبي بوټي. دا د دې هیواد د صادراتو څخه دي چې غټ تجارتي شریکان امریکا متحده ایالات، السلوادور، آلمان او ګواتیمالا هیوادونه دي. د وارداتو څخه منځنۍ او کوچنۍ فابریکې، ماشینونه، نقلیه وسایط، کرنیز وسایل، پرزې، اومه، صنعتي مواد، کیمیاوي محصولات، نفتي مواد، خوراکي توکي، زخلاقي شیان، برېښنایي وسایل او نور چې غټ تجارتي شریکان امریکا متحده ایالات، ګواتیمالا، مکسیکو، کوستاریکا او السلوادور هیوادونه دي. د هندوراس هیواد د پیسو واحد لیمپرا دی او د ټلیفون نړیوال کوډ نمبر 00-504 دی. درنو اردوونکو، د خپرونې په دې برخه کې ستاسو پام راګرځوو د هندوراس هیواد تاریخي پیښو ته چې زما همکار به درته وړاندې کړي. مخکې له دې نه چې اسپانویان هندوراس ته راورسېږي، د چیپچا، مایا او لنکا قومونه په دغه سیمه کې اوسېدل. د کوپان لرغونی ښار چې مایا جوړ کړی و او تر 9مې پیړۍ پورې ډېر برم درلوده. د دغه هیواد په لویدیځه برخه کې پروت دی. د مایا د قوم سترواکي چې کوپان پایتختو په 9مه پیړۍ کې ړنګ شوی دی. مورخین لیکي چې امریکو هغه لومړنی اروپایي سړی و چې د هندوراس اوسنۍ خاورې ته رسېدلی دی. له دې څخه ډېر وروسته د اسپانوي سمندري قومندان الوارادو پوځیانو د هندوراس ټوله خاوره ونیوه او هغه د دغه سیمې د بومي خلکو له کلک او نه هېرېدونکي مقاومت سره د ګواتیمالا له مستعمرې سره یوځای کړه. په دغه جګړو کې د لیمپرا د هندوراس د مبارزینو مشري په غاړه درلوده. په کال 1821 کې د اسپانیا کورنۍ وضع دومره خرابه شوه چې هندوراس خپله خپلواکي وګټله او په موقتي توګه د مکسیکو له سترواکۍ سره یوځای شو. د هندوراس د هغه وخت مشرانو 2 کاله وروسته له مکسیکو څخه بیل شول او خپل هیواد د منځنۍ امریکې له فدراسیون سره یوځای کړ. دغه فدراسیون په کال 1823 کې ړنګ شو او غړي خپلواکه هیوادونه شول. هندوراس هم په همدغه کال کې یو خپلواکه دولت رامنځته کړ. په کال 1898 کې د امریکې د متحده ایالاتو د فروټ ستره کمپنۍ په هندوراس کې دفترونه جوړ کړل. دغه کمپنۍ د باغونو او کروندو د جوړولو په پلمه د هندوراس ډېرې پراخه ځمکې لاندې کړې. ورو ورو یې د دغه هیواد په کورنۍ چارو کې مداخله پیل کړه او د هندوراس د کیلو سوداګرۍ انحصار کړه. په کال 1993 کې کاریاس اندینو د هندوراس جمهوریت ریاست ته ورسېده او 14 کاله یې په دغه هیواد کې دیکتاتوري وچلوله. په کال 1989 کې د هندوراس او السلوادور اړیکې ډېرې ورانې شوې. دغه تاوتریخوالی یو ځلې په کال 1920 کې هم زیات شوی و چې د امریکې د متحده ایالاتو پکې منځګړیتوب کړی و او جګړه ونښته. دا ځلې دا ستونزې د امریکایي هیوادونو د ټولنې په مرسته اواره شوې او دواړو خواوو اوربند ومانه. په کال 1991 کې رامن کروز د خلکو رای وګټلې او د هندوراس د جمهوریت رئیس په توګه د وفادارۍ لوړه وکړه. د کال 1992 کې په دسمبر کې جنرال لوپس کودتا وکړه. په کال 1995 کې نورو پوځیانو د جنرال کاسترو په کودتا کې لاس پورې کړ او جنرال اریانو یې د بدو د اخیستلو په تور له واکه لرې کړ. په کال 1998 کې بله کودتا بریالۍ شوه او جنرال پولیکارپو د واک پر ګدۍ کېناسته. د نیکاراګوا له دیکتاتورۍ سره ډېرې نږدې اړیکې ټینګې کړې.
وګټلې. په کال 1981 کې په هندوراس کې عمومي ټاکنې وشوې. په دغه ټاکنو کې د هندوراس له لیبرال ګوند مشر سوازو کور د خلکو رای وګټلې او د دغه هیواد د ولسمشر په توګه وټاکل شو. نیکاراګوا د انقلابي دولت پر ضد د دغه هیواد د مخالفینو په یرغل کې هندوراس د امریکای متحده ایالاتو ته اجازه ورکړه چې د هندوراس له خاورې څخه د نیکاراګوا د سادستانو په ضد کار واخلي. د کال 1985 کې په اپریل کې د امریکای د 2000 سرتیرو د هندوراس د خاورې په هغه برخو کې چې نیکاراګوا په څنګ کې پرتې وي په پوځي مانورو لاس پورې کړو. د امریکای متحده ایالاتو د دولت د دغه مانورو د اجازې په بدل کې هندوراس ته $300 میلیونه پوځي مرستې ورکړې. د هندوراس د کال 1985 په ټاکنو کې د دغه هیواد د لیبرال ګوند مشر اویو بریالی شو. د امریکای له متحده ایالاتو څخه وغوښتل چې د نیکاراګوا د حکومت د مخالفین د هندوراس له خاورې څخه وباسي. په کال 1989 کې د هندوراس د ملي ګوند مشر رافایل د دغه هیواد د جمهور رئیس په توګه وټاکل شو. دغه ګوند د امریکای له متحده ایالاتو سره ډېرې نږدې اړیکې درلودې. هغه وخت چې د نیکاراګوا انقلابونو یا د سادستانو د دغه هیواد ټاکنې بېلودې او د نیکاراګوا په ضد امریکایي هڅې بریالۍ شوې، امریکای هندوراس ته خپلې مرستې بندې کړې. د کال 1991 په اکتوبر کې د هندوراس د خلکو د انقلابي ځواکونو مشر لورنزو د دغه هیواد د دولت د سولې وړاندیز ومانه او د هندوراس له دولت سره د سولې د تړون په نیت وسلواله مبارزه پای ته ورسوله. د کال 1993 د نومبر په ټاکنو کې د هندوراس د ټولپال ولسواک ګوند مشر د خلکو رای وګټلې او د دغه هیواد د جمهور رئیس شو. په کال 1994 کې په هندوراس کې داسې وچکالي راغله چې د دغه هیواد خلکو ته درانده زیانونه واړول او د هندوراس دولت ته د نړۍ له خوراکي موسسې څخه مرسته وغوښته. په کال 1990 کې په هندوراس کې بیا د جمهوریت ریاست ټاکنې وشوې. دا ځلې د لیبرال ګوند مشر کارلوس د دغه هیواد ولسمشر شو. د کال 1998 د سپتمبر په میاشت کې یو سمندري توپان د منځنۍ امریکای هیوادونو ته 15.3 میلیونه زیان ورسوه او 40,000 کسان د مرګ کومې ته ورسول. په دغه توپان کې د هندوراس 5,600 کسان مړه او 1.3 میلیونه کسان بې کوره او بې ځایه شول او دغه هیواد ته یې 850 میلیونه زیان واوښته. په کال 2000 کې د هندوراس او نیکاراګوا پوځونو د ځینو سرحدي ستونزو له امله د جګړې په درشل باندې ودرېدل. که څه هم چې جګړه پیښه نه شوه او دواړه لوري خبرو ته کېناستل، خو د ستونزې حل لا ډېرې نږدې نه ښکارېدې. د هندوراس د کال 2002 په ټاکنو کې ریکاردو د دغه هیواد د جمهور رئیس په توګه د وفادارۍ لوړه وکړه. ویل کېږي چې هره ورځ په هندوراس کې 50 جنایي پیښې کېږي. فقر، وزګارتیا او انفلاسیون هغه لاملونه دي چې د هندوراس کورنۍ امنیت له سترو ستونزو سره مخامخ کړی دی. په دې وروستیو کلونو کې د هندوراس دولت د مخدره موادو او انسانانو د قاچاق د مخنیوي لپاره د اسرائیلو د امریکای د متحده ایالاتو څخه مرسته وغوښته. درنو اوریدونکو، مرسل نیرو تاسو د هندوراس هیواد د تاریخي پیښو باره کې معلومات درکړه. قدرمن اوریدونکو، د دې ونې د نړۍ د هیوادونو خپرونه په همدې ځای کې پای ته رسیږي. تر بلې خپرونې پورې ما خاکسار زیب رسه ټولو همکارانو ته اجازه راکړئ. تاسو په لوی څښتن ته راسپارم. تاسو رابولم د ننګرهار د ملي راډیو د نورو خپرونو اورېدو ته. زموږ د خدای په امان.